سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ درنو زده کوونکو. بیا هم د OPD اکاډمۍ آنلاین زده کړو ته ښه راغلاست. هیله لرم تاسو ټول به راته روغ او جوړ یاستئ. موږ د مایکروسافټ افیس د پروګرامونو څخه د مایکروسافټ ورډ پروګرام پیل کړی و چې دغه کورس کې موږ دوه درسونه ویلي وو چې یو د معرفۍ درس و او بل هم د هوم منیو څخه د کلیپ بورډ کوم برخه چې وه دا هم پیل کړې وه، زده کړې مو وه. نن بیا هم راځو د هوم منیو کې، لکه څرنګه چې هوم منیو خپله په 5 برخو باندې ویشل شوې ده، نن د فنډ برخه باندې کار کوو. زه مایکروسافټ ورډ پروګرام پرانیزم. د رن له طریقه تاسو هم شروع کړئ دغه طریقه زده کړئ ځکه دا ډېره اسان ده. تېر درس کې ما تشریح کړې ده چې څه به کوئ. وین ورډ به دلته ولیکئ، اوکې به ووهئ، دا پرانیستل کېږي. دلته راځم بلانک ډاکیومنټ دا خلاصوم. نو کله چې دا ما پرانیستله موږ په تېره برخه کې د هوم منیو څخه دغه برخه د کلیپ بورډ کومه برخه چې وه دا هم لوستلې وه. بله برخه چې موږ باید هوم منیو کې زده کړو چې دویمه برخه ده د فنډ برخه ده، ځکه ما تېر درس کې هم ذکر کړی و چې هوم منیو په 5 برخو ویشل شوې او که نه وي مې ذکر کړی نو په دې درس کې پرې پوه شئ. دا در سره نوټ کړئ چې په مایکروسافټ ورډ پروګرام کې د هوم منیو یا د هوم لیست چې کوم دی هغه په 5 برخو ویشل شوی. کلیپ بورډ برخه ده، فنډ برخه ده، پاراګراف برخه ده، سټایل برخه ده او ایډیټ برخه ده. نن راځو فنډ برخه باندې خپل درس پیل کوو. درنو زده کوونکو د فنډ منیو چې کومه ده هغې کې مختلف اپشنونه دي، لکه دغه اپشنونه دغه په دې ډول سره د ټول اپشنونه دي. دا اپشنونه د خپل ځان لپاره مختلف نومونه لري چې دغه نومونه موږ هغه وخت لیدلی شو چې کله موږ ماوس ورنږدې کړو. مثلا دا د ماوس کوم غشی چې زه استعمالوم دا چې زه دغلته یو اپشن ته ورنږدې کړم نو د دغه اپشن نوم ماته څه کوي؟ څرګندوي. د مثال په ډول دغه اپشن دی، دې ته زه ګورئ ماوس ورنږدې کوم نو د دې دغه کوم نوم چې و د لاندې برخه کې ماته څه شو؟ ښکاره شو او د دې ترڅنګ هغه شارټکټ یې هم ماته وویلو. مثلا د دې اپشن نوم دی انکریز فنټ سایز، یعنی تا یو متن لیکلی د هغې اندازه ته ډیروي، یعنی هغه لویوي، غټوي. نو د دغه اپشن په واسطه ته کولی شي چې هغه لوی کړې. نو په دې ترتیب سره تاسو د هر اپشن نوم لیدلی شئ. مثلا د دغه اپشن نوم دی کلیر آل فارمټینګ، یعنی ماوس چې کله دې ته ورنږدې کړئ. موږ به د فنډ منیو کې درسونه له دغه اپشن څخه پیل کوو چې دا خپله د فنډ په نوم مشهور شوی درس دی او دې باندې به موږ او تاسې کار کوو. دغه اپشن چې کوم دی د فنډ اپشن، دلته تاسې کولی شئ هغه لیکنه چې تاسو ترسره کړې وي هغه په مختلفو بڼو ډیزاین کړئ. مطلب څه دی؟ مطلب دا دی مثلا زه دلته لیکم افغانستان. زه به دا لږ تاسو ته رانږدې کړم چې ښه وګورئ. یعنې ما دلته ولیکلو افغانستان. دغه افغانستان چې په کوم ډول لیکل شوی دی کولی شئ د دې دغه ډیزاین دغه لیکل چې کوم دی یعنې خطاطي په عموم کې دغه تاسو بدله کړئ. تاسو د دې لپاره چې دغه اپشنونو څخه ګټه واخلئ لومړی باید د خپل متن انتخاب کړئ. څه ډول؟ مثلا یا به د چپ کلیک چې کوم دی دا به نیسئ او دغه ډول به یې سلیکټ کوئ، یا به هم کنټرول پلس ای وهئ که ټول متن انتخابوئ. زه دا د چپ ماوس چې کوم دی په واسطه انتخابوم. دا چې کله انتخاب شو نو ته کولی شئ چې لومړی خو دلته خپله چې کومه منیو ده دغه ځای څخه یې چینج کړئ. په څه ډول؟ دلته به راشئ کلیک به وکړئ دغه غشي باندې. په دې ډول سره دلته چې هر سټایل ستاسو خوښیږي هغه ورته انتخاب کړئ. فنټونه تاسو کولی شئ د DVD له لارې په سلهاو مختلف فنټونه انسټال کړئ او ګټه ترې واخلئ. او همدارنګه خپله که د مایکروسافټ ورډ افیس کومه DVD مې انسټال کړې وي هغې کې هم فنټونه وي لکه په دې ډول سره. کوم فنټ چې خوند درکوي استعمال کړئ. مثلا زه دغه فنټ انتخابوم، دلته به ماوس راوړئ، چپ کلیک به پرې وکړئ. تاسو ګورئ افغانستان ډیزاین څه شو؟ هغه په دې ډول سره بدل شو. نو دغه طریقه تاسو کولی شئ چې د فنټ کومه برخه ده د ډیزاینونه چینج کړئ. د فنټ څخه وروسته بله منیو چې کومه ده هغه د فنټ سایز منیو ده. فنټ سایز یعنی د تاسو چې کوم متن لیکلی د دې اندازه ښیي چې تاسو یې اندازه یې کوچنی کوئ که لویوئ. د دې لپاره به هم تاسو لومړی خپل متن انتخاب کړئ. هره برخه چې وي چې تاسو یې غواړئ لویه یا کوچنۍ کړئ. مثلا زه دا انتخابوم، دلته فنټ سایز ته راځم، دغه غشي باندې کلیک کوم. دلته مختلف سایزونه دي، هر سایز چې تاسو خوښوئ. مثلا زما 36 وخت دی، کلیک پرې کړم نو دا لوی شو. اوس که دلته کلیک وکړم نو تر 2 پورې سایز دی
چې دا دوی کې لوی سایز خو ته کولای شي یو ډیر غټ سایز هم ورکړي. هغه سره ډول مثلا دلته به راشئ ماوس به راوړئ کلیک به وکړئ دا انتخاب شو. موږ د وینډوز درسونو کې بک سپیس په اړه غږېدلی بک سپیس به ووهئ چې دا پاک شي. اوس دلته مثلا ستا سایز چې هر څه وي هغه باید په انګلیسي تورو باندې ولیکي. مثلا زما سایز چې کوم خوښ دی هغه 90 دی. 90 دلته نشته نو زه درته د کیبورډ په واسطه څو لیکم 909. 90 چې کله ولیکلو بیا به کیبورډ کې انټر بټن ووهئ. تاسو ګورئ دا په اتومات ډول سره څه شو لوی شو په دې ډول سره. یعنی دا و د فانټ سایز کوم د هغه برخه. خو تاسو کولای شئ په عادي ډول هم مثلا کچېرې دغه برخه درته ګرانه تمامېږي په اسان ډول هم کوچنی یا لوی کړئ. هغه په ډول دا به راشئ انتخاب به کړئ. کلم چې انتخاب کړو د فانټ سایز ترڅنګ انکریز فانټ سایز کوم چې دی دغه انکریز فانټ سایز په واسطه هم کولای شئ چې کلیک وکړئ یعنی ماوس باندې به کلیک کوئ دا لویږي. ګورئ سایز خپله دغه برخه کې مثلا اوس 110 دی د خپله لویږي یعنی 110 140 هر سایز چې ستاسو خوښ وي. او دغه بله څنګ ته چې کوم دی دا ډیکریز فانټ سایز دی یعنی دغه انکریز فانټ سایز مخالفه برخه ده یعنی دا کوچنی کوي. تاسو ګورئ زه کلیک پرې کوم دا کوچنی کیږي. تر هر حالت پورې چې تاسو غواړئ کوچنی کولای او لویولای شئ. له هغې څخه وروسته چې کومه بله برخه ده هغه د چینج کیس برخه ده یعنی د قضیې برخه ده. قضیې برخه کې موږ څه کوو دا برخه که تاسو ځان سره نوټ کړئ ښه به وي. د قضیې په برخه کې موږ په عمومي ډول سره 15 آپشنونه لرو. دغه 15 آپشنونه چې کوم دي دا چې کله تاسو یو کتاب لیکئ یو مجله لیکئ یو چپټر جوړوئ هر څه چې جوړوئ نو د ګرامري قوانینو پر اساس تاسو باید هغې کې لوی او کوچنی توري چې په انګلیسۍ ژبه باندې وي یا هم په بله ژبه باندې هغه تاسو وټاکئ. مثلا زه دلته یو متن لیکم لومړی خو باید د کوم قالب چې غټ بدل کم. مثلا زه دلته لیکم بیا هم لیکم مثلا افغانستان. مثلا دا ما یوه لیکنه کړې ده خو دا یو لوی کتاب دی فکر وکړئ. نو دغه د چینج کیس کوم آپشن چې دی دغه په واسطه دا کې مختلف بدلونونه راوستلی شئ. لومړی به دا انتخاب کړئ یعنی انتخابول ډېر اړین دي. بیا به دلته راشئ چینج کیس برخې ته. سنټنس کیس لومړی آپشن دی. سنټنس کیس در سره نوټ کړئ چې سنټنس کیس د جملې قانون عملي کولو برخې ته ویل کیږي او دا هغه برخه ده چې د یو جملې یا د یوې کلمې لومړی توری لویوي او د نور توري چې کوم دي دا کوچني کوي یعنی یوه عمومي قاعده ده. مثلا دلته که چېرته تاسو ګورئ زما د ا توری چې کوم دی دا لوی دی او دا نور د اف څخه وروسته ټول کوچني دي. دا د جملې یا سنټنس کیس قانون پرې عملي شوی. که زه دلته راشم مثلا دا مثلا کوچنی کم په دې ډول سره نو زه اوس مثلا دا کوچنی شو. زه څه ډول کولی شم دا بیرته لوی کړم. تاسو به راشئ دا به انتخاب کړئ چینج کیس برخې ته به راشئ سنټنس کیس باندې به کلیک وکړئ. په اتومات ډول سره دا څه شو لومړی توری لوی شو او نورې کوچني شول. په چینج کیس برخه کې دویمه موضوع چې کومه ده هغه د لاور کیس برخه ده. دا څه کوي دا د کوم توري چې تاسو انتخاب کړي مثلا دغه دا ما انتخاب کړي دا ټول کوچني کوي. مثلا دلته خو ټول کوچني دي یوازې ا توری چې کوم دی هغه لوی دی نو دا هم کوچنی کوي. را به شئ دلته به کلیک وکړئ لاور کیس باندې به کلیک وکړئ اتومات ډول سره څه کوي کوچنی کوي. او بیا هم زه دا انتخابوم دریم آپشن چې کوم دی هغه اپر کیس دی. اپر کیس د لاور کیس ضد دی یعنی دا ټول توري لویوي یوازې لومړی توری نه بلکې ټول کوم توري چې تاسو لیکلي متن کې هغه ټول لویوي. مثلا زه دا باندې کلیک کوم تاسو ټول ولیدل په دې ډول سره چې دا څه شول لوی شول. مثلا ا اف جی ان تر ان پورې ټول لوی شول. څلورم آپشن چې کوم دی کپیټلایز ایچ ورډ دی. دا برخه چې کومه ده دغه برخه کې مثلا تاسو چې هر کلمه لیکئ لومړی توری به یې لوی وي. مثلا زه افغانستان لیکم بل توری مثلا کابل لیکم بل توری مثلا لیکم چې په دې ډول سره مثلا لیکم چې قندهار. اوس دغه هر یو ځان ته یوه کلمه ده. زه د ټول انتخابوم سایزونه یې لږ کوچني کوم چې لږ ښه معلوم شي. مثلا زه دا ټول توري چې کوم دي د لاور کیس په واسطه مثلا دا لاور کیس کوم. اوس که زه دا ټول انتخاب کم او دغه برخې ته راشم کپیټلایز ایچ ورډ وهم دا ټول توري چې کوم ما لیکلي دا لومړي توري څه کېږي لویږي. مثلا دا به تاسو حیرانونکې خبره وي چې اوس خو دلته مثلا دغه برخه کې سنټنس کیس هم دغه کار کوي خو دا برخه مثلا تاسو یو متن لیکلی په دې ترتیب سره تاسو ګورئ زه مثلا لیکم بلخ لیکم مثلا احمد
په دې ډول سره دا ټول توري یو په بل پسې لومړی توری لویوي او د دې اپشن بله برخه چې کومه ده هغه ټګل کیس ده. ټګل کیس بیا د کپیټلایز ایچ ورډ برخې ضد برخه ده، یعنی هر توری لومړی سره کوچنی کوي. مثلا په دې ډول سره تاسو ولیدل چې لومړی توری کوچنی شو او دا نور توری چې کوم وو دا لوی شول، نو دا هم وه د ټګل کیس برخه. او په عموم کې مونږ دغه د چینج کیس کومه برخه چې وه دا موږ پای ته ورسوله. هیله لرم دې باندې ښه پوه شوي وئ. که چیرې درس باندې پوه شوي نه وئ دا ویډیو به هم یو ځل له سر څخه وګورئ، له پیل څخه تر پایه پورې چې ښه پرې پوه شئ. او زموږ په ننني لوست کې اخري موضوع چې کومه ده هغه د کلیر آل فارمټینګ برخه ده. دا کلیر آل فارمټینګ برخه چې کومه ده دا د کوم فارمټ کې د کوم قالب کې چې تاسو لیکنه ترسره کړې وي د دغه فارمټ چینج کوي. مثلا زه دغه انتخابوم، دا فارمټ یې څه شو ماینس ته مې راوړو، مثلا دا ماینس ته راغلی دی، دغه په دې فارمټ کې ما ولیکل یعنې په دې قالب کې. که چیرې تاسو دا انتخاب کړئ او دلته راشئ کلیر آل فارمټینګ ته د دې فارمټ پاکوي، یعنې مثلا تاسو اوس ماینس ته راوړئ، هغه ځای کې چې په لومړي ځای کې و هغې ځای ته یې بیرته راوړئ، کلیک پرې وکړئ په دې ډول سره. مثلا لومړي سر کې څه و ټول فارمټونه یې پاک کړل، سایز یې 11 و، نو په دې ډول سره یې ټول فارمټونه ځینې پاک کړل او لومړي سر ته یې راوستلو. درنو زده کوونکو د مایکروسافټ ورډ ټولګي د هوم منیو دویم لوست هم په همدې ځای پای ته رسیږي. هیله لرم د درس څخه مو هم یو څه زده کړي وي او په خپل ژوند کې ګټه ترې واخلئ. په بل لوست کې چې د هوم منیو دریم لوست دی موږ به لاندې کوم اپشنونه چې په فانټ منیو کې دي په دې باندې به بحث کوو. بیا هم ستاسو له لیدو او کتو څخه یوه نړۍ مننه.